ولایت لوگر که یکی از ولایت‌های زراعتی بوده که در حدود 80% مردم آن مصروف زراعت و مالداری هستند. در همین حال باغداران این ولایت از یک سو از افزایش حاصلات سیب خرسندی می‌کنند و از سوی دیگر از نبود بازار فروش مناسب شاکی هستند. حاصلات خوب است به اندازه وصف قدرتی که تا ما زحمت کشیدیم تکلیف کشیدیم خواست، اما که حاصلات باشه که فروش نشه و چی کنی؟ 2 نفر 3 نفر دمی اول هستیم از سر سال تا آخر تیر مرزمت هم میکشیم، تکلیف هم میکشیم. خودتان میبینید که سه و مال ما کلش رسیدگی سوان بازارش نیست، بازار خارجی نداره. در عین حال شماری از تاجران و باغداران بر ایجاد ساخت سردخانه‌های معیاری به منظور نگهداری محصولاتشان تاکید دارند و خواهان صادرات محصولاتشان به کشورهای همسایه هستند. موږ د اسلامي امارت نه غوښتنه ده چې د دغو زمیندارانو لپاره سړې خونې جوړې کړي، هغه سړې خونې چې هغه معیاري وي. تر هغو پورې تجاران خپل مالونه په دې کې ولګوي او په هغه وخت د بازار سره عرضه کړي او خلک ګټې ترې واخلي او زمیندار هم یې څه لاسته راوړنه ولري. نو فعلا د موږ د لوګر مڼې چې دي حاصلات یې زښته ډېر دي، نو د فروشات جای صحیح نشته، ټول د سړک په سر په خلطو کې دوی مڼې خرڅوي. نو له حکومت نه غوښتنه دا ده چې صحیح مکان و صحیح جای و سټورونه ورته جوړ شي، سردخانې. همچنان مسئولان ریاست زراعت، آبیاری و مالداری لوگر از موجودیت 300 هکتار باغ‌های سیب در سال جاری خبر می‌دهند و از افزایش حاصلات سیب نسبت به سال گذشته نیز تایید می‌کنند و می‌گویند تلاش‌ها جریان دارد تا با ساخت سردخانه‌ها و ایجاد تسهیلات لازم زمینه فروش و نگهداری حاصلات باغداران فراهم شود. در سال جاری البته ساحه باغداری ما افزایش یافته از 1119 هکتار به 1426 هکتار که تقریبا در حدود 300 هکتار زمین تازه باغات احداث شده در سال، البته در سال جاری. وقتی که عرضه اضافه میشد تقاضا کم شد، مارکت یک ذره ضعیف میشد، بنابراین تقاضای ما است که تا برای سردخانه ها ساخته شود و ما برای یک موسم بعدی اونا را نگهداری کنیم. باید گفت که در مجموع حاصلات زراعتی نسبت به سال پار در لوگر افزایش یافته و مسئولان به منظور میکانیزه شدن زراعت در این ولایت تلاش دارند.